مرګ سره ګلو نوړې مرګ څنګه ودی دا څنګه ګولې په شان تر ورسېدم راکه زما انعام شبا او یار و مې لیدو واخله ستا 1000 روپۍ انعام ډېره کم ښایسته بي دی یاره په دې روژه کې خو تا ته ښه پته چې بل څه کار هم نشته چې دا نوټ مونږ وګټو که دا شین نوټ اوهو دا کم ناشنا مزه کوي اوهو یار ستا هغه بد دماغ ورور بیا راغی زه خو درنه لاړمه سخپي وباس بیا ته خلک راځه د لوغړنې چرګې زیا ته خو ما په سبزۍ پسې بازار ته لېږلی وې ته دلته څه کې بایي نو مې څه کول سره کار مو مال سبزي به ناوخته ویسمه ما چې د موټرسایکل راوځم لږ چکر هم ولګومه روژه هم لږ اسانه شي او ملګري سره هم لږ ګپ ولګومه ستاسو بل څه کار شته یا به چېرته په ګیمونو باندې روژه لنډوئ یا به چېرته د موټرسایکل په ریسونو باندې روژه لنډوئ د دې په ځای چېرته په جومات کې تلاوت کوئ په دې به الله رب العالمین تاسو ته اجر درکوي او ما ته عبید وویله چې دې چې کوم د دونه لګول د خلکو سره په پیسو باندې ریسونه واله نه سمېږي ته میلوسریا در باندې کښېنمه دلته نه بایي ابي ته ځان لږ یاره دروغ وایي دا مرده خو کینه ناکي موټرسایکل اوس نه شي په ما باندې کینه کوي دا ځان لږ یې ما دې سوی نه یې لګولې بایي دا دروغ وایو کینه میلو په دې حقه روژه کې ته دروغ وې ریحانه زما فرض دا و چې زه د مشر ورور یم او بیا به ویلنګونه کې مړ به یې بیا به خلک وایي چې مرګ سره ګلونه وړې او دا پته ورته نشته چې د لوغړنې چرګې زامن وي سوال درته کوم منت در کومه چې غلی شه د دې کارونو نه په قلار شه دې روجې ته لږ وګوره زه اوس ته کور ته لاړ شه ناوخته دی شابه کور کې څه کارونه دي هغه ورسره کمپلیټ کړه ځه شابه بچیا پاس پښمنه ده پتا غت پسې وګنا او دې زوما السلام علیکم خیالي وعلیکم السلام څنګه یې ښه خیر دی ته ښه یې ما چې دا بای پرېسر دی دا چې لکه سپي رشته دی سره که نه ما سره مقابله وکړي بالکل سبا راوځه چې پته ولګي او روپۍ به له خیر هم انعام به پکې کېږو اورې بالکل چې څومره دې خوښ یې کې به دو ته سړی شوې سبا هغه زوړ سټاپ ته راوځه ټیک ده صحیح ده زه راوځه بیا به ګورو ریحانه ای ریحانه پاڅه زما څه بریز څوک لګی ستا ورور له به زه څه جواب ورکوم ریحانه السلام علیکم بھائی جانا ستا ورور په اکسیډنټ کې راولوېد او مړ شو ډېر ځان ناورسوه
زما ورورا دا په تاسو وشو تا ته ما خو ویلي وو چې زما ورور سره یې سونه به لګوه ریحانه ململ تړلی وینا د چې اوښکې مې بهیږي مرګ مې لیده جانان مې نه پخلا کونا د حال ویلو ځای مې نشتا د ګیلو ډک زړګی به تور له حد